دي دوکاندارانو ته یو خبره کوم، لکه اکثر جی دوکانداران ډیری کنه جی جی، جی جی زه دي دوکاندارانو تمام ځان له په دوکان کې کینی او د دنیا سره ځان له آخرت هم ګټي په دوکان کې. هاو ماته وی مولوي صاحب بالکل. په دوکان کې به موږ څنګه آخرت ګټو؟ زه ورته وایم چې تاسو له ګاک راشي او تاسو د سسیز والی، ٹھیک ده؟ جی اصل کې اخلاق جی دا دي، د خولي جی صفائی اخلاق نه دی چې څنګه تاسو معنی تپوس وکه کنه، جی دا جی د جی خولي یوازې خبرې ته هاو اخلاق نه وایي، عمل تجربه بنیادی د مسلمان سره خیر خواهی ته اخلاق وایي. بشک چې ته مسلمان ته لراشي وای چې زه به د سره داسې معامله نه کوم چې زړه کې پوهېږم چې دی مې ورسو، او مونږ په دې دمي خوشحالېږو چې هغه وزي وي ومې رسو، و مې دا دې رسو ونه رسو، دا دې د خپل ایمان سودا وکړه چې مسلمان دې ورسو. خپل دي نقصان وکړه بشک. چې کل نوی چاله دکاندار لکس راشي او د دنه سودا والی جی کپڑا والی بل سیز والی کنه جی، جی او سر دا جی سر سیز ووسی او ورځ نیمه پس دی دا سیز واپس راوړي، او دی دکاندار ته وایي چې لکه زما هاو خوښ نه شو، یا مې د بچی خوښ نه شو، یا مې د بیبي خوښ نه هاو شو، زه دا سیز واپس کوم، زه ستومانه واپس یم، ستومانه ستومانه. یم، نه دا سیز استعمال کړی دی، نه زوړ کړی دی، نه موسم تلی روغ رمټ دی کنه جی، او روغ رحم رمټ دی او جی زه ته وای زه ستومانه یم. تو کو معنی تاسو خیال کړی دا دکاندار هغه سیز واپس کین نه، که واپس کین نو پیسې تی کټ کی، خیال وګ پیسې ته کټ کی. بالکل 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 نبی علیہ السلام فرمای من اقال مسلما، چا چې د یو مسلمان سره اقاله وکړه، اقاله جی دی ته وای چې هغه سیز راوړو تور ته وای دا کی دا، او خپلې پیسې واپس په خوشحالی والا خوشحالی والا دی جی ته دې ته اقاله وي، نه تي پیسې کټ کی نه ورته بدې ردی وي، او هغه سیز ورله ورکي واپس، پیسې تي پیسې ولا ورکي او سیز تي نه والي او کی دي. او جی زه نه وام د دواړو جهانو سردار فرمای سردار اقال بشک الله عسرته يوم القيامه، نبي عليه السلام وي چې دا دکاندار د الله مخې ته ورشي، جی الله ورته وي چې تاله یو ستومانه مسلمان راغلی او نن تم مسلمان مال ستومانه راغلی، راغلی گناهونه دی راوړي دي، تا جی نن گناهونه مال راوړي، هغه تاله بشک سودا راوړي وا هاو او تا نن گناهونه راوړي. گناهونه مال اقال الله عسرته يوم القيامه، الله ورته وي تا دا غسر واپسي کړي وا، زه تا سره واپسي کوم، دا گناهونه دي دلته پرېدا او زه جنت ته، ما تاله جنت در، بشک تا د مسلمان سره اقاله کړي وا، نو زه نن ستا سره د گناهونو اقاله آی گناهونه پرېدا او ته سجنه. بشک نو بشک بنیادی خبره دا ده چې موږ د مسلمان خیر خواهی ولټو. خیر خواهی.